اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. درنځه کوونکو نن واړه تاسو ته د جذر المربع عددونو ضرب کول او تقسیم کول درو پیژنم. د دې ضرب او د تقسیم عملیو د پیژندلو لپاره دغه دوه حالتونه پام کې نیسو. لومړی حالت دغسې دی چې که ا ب دوه حقیقي عددونه وي او په یو وخت کې د ضرب اړیکې په لرلو سره د مربع ضرب لاندې لیکل شوي وي، نو کولای شو د ضرب اړیکې په لرلو سره ځان ځان ته د مربع ضرب لاندې دوی ولیکو. همدغه شان تقسیم کې که ا ب دوه حقیقي عددونه وي او په یو وخت کې د مربع ضرب لاندې لیکل شوي وي، نو کولای شو دواړه عددونه په صورت او مخرج کې ځان ځان ته تر مربع ضرب لاندې ولیکو، شرط د دې چې د مخرج عدد خلاف د صفر وي، ځکه چې که مخرج صفر شي عدد تقسیم پر صفر لایتنهي کېږي او هغه د شمېرلو وړ عدد نه دی. راځم په مثالونو کې هم تاسو ته دغه دوه حالتونه درپېژنم. لومړی مثال دغسې دی: 0.5 د مربع ضرب لاندې ضرب 0.5 د مربع ضرب لاندې. دلته یې لیکم یو وار: 0.5 د مربع ضرب لاندې ضرب 0.5 د مربع ضرب لاندې. په یاد ولرئ که چیرې په دغه شکل کې جذري عددونه راکړل شوي وي، کولای شو په دغه ډول یې ولیکو. که چیرې په دغه شکل کې راکړل شوي وي، کولای شو په دغه ډول یې ولیکو. اوس دلته چې ځان ځان ته دغه عددونه د مربع ضرب لاندې لیکل شوي دي، نو کولای شو یو ځای ولیکو: 0.5 ضرب 0.5 د مربع ضرب لاندې. اوس څو ځلې دیدم؟ دوه ځلې. کولای شو دلته یې ولیکو چې 0.5 مربع او د مربع ضرب لاندې. اوس هلته کولای شو د عدد درجه د جذر د درجه سره د منځه یوسو، نو حاصل یې څو پاتې شو؟ 0.5. دوهم مثال دی: 2 ضرب شپږ تختې جذر ضرب 0.5 تختې جذر. دغه یو ډول افاده هم ده. اوس په دغه ځای کې دغه قوسونه د ضرب معنا ورکوي. لومړی دا په دې کې ضرب کوو او بیا یې په دې حد کې ضرب کوو: 2 ضرب 5 څو کېږي؟ لس. جذري عدد په خپله لیکو: شپږ د مربع ضرب لاندې. د دې علامه مثبت ده، مثبت په منفي کې منفي. دا چې اوس د دې ضریب یو دی، 2 ضرب 1 څو کېږي؟ 2. د دې عددونو د جذرونو درجې یو شان دي، یعنې مربع دي، نو کولای شو د یو جذر لاندې ولیکو: 4 ضرب 3. اوس په دغه ځای کې لس ضرب شپږ تختې جذر په خپله لیکو: منفي. شپږ ضرب 3 څو کېږي؟ 8. دوه په خپله ولیکو: 8 به د مربع ضرب لاندې ولیکو. اوس دا لږ نوره هم ساده کولی شو: لس ضرب شپږ تختې جذر
من دي اتلس دغسې هم لیکلی شو چې نه د مربع زر لاندې ضربې دوه د مربع د زر لاندې بیا هم کولی شو نوره هم صادر کړو د نو مربع زر څو دی د نو مربع زر درې دی درې ضربې دوه شپږ درې ضربې دوه څو کېږي شپږ کېږي یا دلته یې ساده شکل هم دغسې لیکلی شو درې مربع دلته به د عدد درجه د جذر د درجې سره له منځه یوسو درې به پاتې شي درې به په دوو کې ضرب کړو شپږ به شي او دوه مربع زر لاندې به خپله پاتې شي ښه هیله ده چې په دې باندې پوه شوي وی دریم مثال دغسې دی څلور شپېته ای مربع د مربع زر لاندې دا چې کله حل کوو کولی شو د دې شکل څخه یې اوس دې شکل ته واړوو څلور شپېته د مربع زر لاندې ضربې ای مربع د مربع زر لاندې دلته یې نوره هم ساده کوو څلور شپېته دغسې لیکلی شو چې اته ضربې اته د مربع زر لاندې ضربې ای مربع د ای درجه چې دوه ده او د جذر درجه چې هم دوه ده دا به د دې سره اختصار کړو یوازې ای به ولیکو اوس په دغه ځای کې اته چې دوه ځله دي اته دغسې لیکلی شو د مربع زر لاندې چې اته مربع د مربع زر لاندې ضربې ای دلته د اتو درجه د جذر د درجې سره له منځه وړو اته به په ای کې ضرب شي اته ای به شي ښه راځم بل مثال ته شپاړس پر سل د مربع زر لاندې کولی شو ځان ځان ته یې د مربع زر لاندې ولیکو شپاړس د مربع زر لاندې سل د مربع زر لاندې شپاړس دغسې لیکلی شو چې څلور مربع د مربع زر لاندې سل دغسې لیکلی شو چې لس مربع د مربع زر لاندې دلته د څلورو درجه هم دوه ده د جذر درجه هم دوه ده دغه اختصاریږي یا ساده کېږي دلته د لسو درجه هم دوه ده او د جذر درجه هم دوه ده سره ساده کېږي نو دلته څلور پر لس عدد پاتې کېږي ځکه نوره هم ساده شي صفر اشاریه څلور عدد په لس راځي ښه پنځم مثال شپږ دېرش پر نهه څلوېښت د مربع زر لاندې یا هم کولی شو ځان ځان ته یې د مربع زر لاندې ولیکو شپږ دېرش د مربع زر لاندې نهه څلوېښت د مربع د زر لاندې شپږ دېرش دغسې لیکلی شو چې شپږ مربع د مربع د زر لاندې او نهه څلوېښت دغسې لیکلی شو چې اووه مربع د مربع زر لاندې د دوی درجې به د جذرونو د درجو سره له منځه یوسو یا به یې ساده کړو نو د دې څخه شپږ پر اووه عدد لاسته راځي تاسو کولی شئ د دې په مرسته نوره زیات مثالونه هم حل کړئ درس ته یې په همدغه ځای بس وي بیا چې لیوه نوي درس سره زرېږمه بیا لا په مان